راتسي فوبياشي كان زيد هميو تون تون دورا بشي هم سي شرد غاديشي ملك شدل عشو اوش جيشي ما مدك مفكورة وواشو ما شيران اختي دهيدي پانچر سلاب مباد کھڑا مباد پانچر نشل چھئے دے آپ بیئے گاڑے ہوگات میں دھائیں دے دے مہد کی آمن آواد مفکورہ ہے سہار ات بجوے ہو زما پا بحرین کی پا توروال کی پا سواد کی بر سواد کی واورا وریدہ پغرونو باندی واورا وریدہ او سخت یخنی وا او التا ته بجو او دلتا ته بجو کې ډېر فرق کیږي التا انتهائی یخ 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 چا پاسې دې سړې نشي مونږ عمومي په جمع کې پاسو نو 11 بجې یا 10 بجې عموما مونږ پاسو زه هو تما او ما ته دا ډېر عزیز او ما زما په خبر کې هیڅ کار نه وو خو دوی دا ستونه کړی وو ستونه ور کړی وو ما ته خو ستونه په واتس اپ ملاو شو او زه دلته رالم مفکوره تا او تا دی سمودین صرف تعارف کو زی زمانم زبیر تروالی دا خوزا صرف دا تروالی دا جبه نیم مطلب تروالی زما مورنه جبا دا زما پا وینا کی شامل دا خوزا دا طول آغا قامونا چی چا تا سبلتن یا ریچرد اف دی آرت قامونا چی دی داغوی دا خیگر دا پارا کوششونا کول یا اخپل حال زلی کول مونگ کو او لے گیا یو او تحقیق هغه کی ما ته دا رختیا خبره دا کله چې زما قام او زما جبا د یو بل جبه او د قام سره په مخ راشي نو کېدې شي زما تعصب به دا خپل قام او جبه سره زیات وي خو زما کوشش دا وي چې زما په شان ټول قامونه د هغه په دې شمالي منقطه کې اوسېږي هغه هم دغه برابر وګڼل شي د هغوی هم یو تاریخ دی د هغوی هم یو کلتور دی هغې ته هم دا په دې ملک کې او په دې هیواد کې هغه هم یو پوره هغه قانون راوګرځولی شي سمیع الدین صاحب او روغانی صاحب دا یو داسې قدم اخیستی دی مفکوره چې دا که زه تاسو ته ووایم چې سمیع الدین صاحب نو تاسو په دې خبره به خفه نه شئ چې تاسو شل کاله وروسته یې شل کاله متلی دی د هغې وجه په 2002 کې فرنټیر لینګویج انسټیټیوټ په پېښور کې قائمېږي د بهر لینګوستان راځي هغوی یو انسټیټیوټ جوړ کړي هغه انسټیټیوټ په وجه زما په شانتې یا زما په دوه د عظمت الله د ملي په شانتې یا نور د قامونو د ژبو خلقو ته د خپل د ژبو تحقیقي بنیاد ملاو شي هغه یو ان جی او ټایپ انسټیټیوټ دی هغه اوس اسلام آباد ته شفټ شوی دی او د هغې نامه ده فرنټیر لینګویج انیشیټیو او دا نوم ما ورته اخی دی فورم فار لینګویج انیشیټیو او بیا په دې پېښور کې ډېر ګوندونه د ټولو داسې ژبو قامونو شوی دی ګندارا هنکو بورډ یو پکې یو غټه نوم دی هغه هم داسې دغه کړی دی او زما د وخت نه زما د وخت نه کوشش و چې زمونږ د دغې منقطې یو غټ قام یو سیاسي توګه سره یو غټ طاقت چې هغه پښتون دی چې هغه هم مونږ داسې والي او هغه نن زه کامیاب په دې یم چې نن مفکوره چې هغه یو د پښتون نیشنلستانو مونږ ورته وایو لیکوالانو یو ګوند دی یو یو ادبي او لسانی او علمي تنظیم دی هغه نن تاسو ټول راغوښتی یې دلته نو زه د دوی انتهایی مشکور یم انتهایی او دا ډېره غټه یو دا لکه یو تاریخي قدم دی ښه په دې صوبې په تاریخ کې دا تاریخي قدم لکه دلته یو وجه ده پښتون ورسس ادرس حسابېږي مدام حساب شوی دی دا داسې شوی ده دا چې چا کړی دا خو دا داسې شوی ده نو که مفکوره دا نه کوي نو دا قامونه به خپل ځان دپاره لارې وباسي خو هغه لارې به بیا د تصادم وي هغه بیا د مفکورې او د ډیسکورس او د جرګې به نه وي دا یو مسله نو دا زما خیال دی چې د روغانی صاحب کم
پلورلزم یا اکثریت پسندی دا یا دا سمیو دین سب کم کمپیریٹیو ریلیجس اور سٹڈیز او دا ٹول دا دنیا دا کلتورون او دا مذہبون کم مطالعہ دا دا داغی نتیجہ دا چی دوی زغمل شید سی یو انکلوسیو یو ٹول خلق را جم کی یو قام تی جوڑ شی یو خلق تی جوڑ شی دا بل گوندرا نشی کولے دا دیر عجیبا خبر اولے پسین کی ما یو دغا کی یو خبرو کی ما خبرو کرم مای پسین کی مرواڑی ویلے کے گی ڈھاڑکی ویلے کے گی سرائی کی ویلے کے گی پرکا نوائی چی چپ شکنا سندیان مای ولے ولے منکہ میں وی منکہ میں تو نو دا ہم دل تا لکا پیا ہم دا سیاسی یو دغا دل تا عرضے کی کہتے خوزا منگ صبح پدی حق کی لک خو لکا اگا وساط لری دے دسی نمنا قیسے ندی کری اگر چی سا قسان اشتی سا گندونا بھئی سا تنظیمونا بھئی آگا کئی و اوورال زمان صبح دسی ندا کم چی آگا آل تک کی گی یا بل زیکی کی بلا خبر یو خاص خبر زین کی بساتو زمان دا جبینا دا ہی یو ای جبینا با نفرت نہیں دا یو زین کی بساتو دا نفرت ولی پیدا کی گی آگا جبینا نفرت پدی پیدا سوگ آگا جبا امپوز کی اگر پتہ نافذ کینو تا اگر نافذ کڑ کون کچھ دے اگر پریدی ہو دگا نفوذ باندے اٹیک کئے و آگے تا وہ نرسی اس دے منگ دے اردو خلاب چی خبری کہو نو اردو is a language دا با منو اردو یو جبا دا یو پاکستان کی یو اشپک فیصد خلق جبا دا پا اندوستان کی بدسی خو یو جبا دا ہندی و اردو دا خو یو جبا دا داغی نکچو سوک دا نفرت اظہار کئی نو دا اردو پہ وجہ نکی آغا دا ریاست کم قیسے چی اردو پہ ذریعہ کئی نو پدے وجہ آغا اردو بیا ٹارگیٹ کیے گی او قدسی پدے صبح کی پختو پہ ذریعہ پہ نور قامنو باندے داو شو نو دا پختو پہ ٹارگیٹ کیے گی بیا آغا خلق بیا نکی گی دا خبرہ ذہن کے ساتھ ہی دسی بیا زب ما غفتلا زبا ما پہ دے بچپن نا خو تنکی زوانے چی ورتا وئی آگے کی زد تبلیغیوں میں درخوا او ما دا پختو لوستل فضائل عمال نائزا کردے جی فضائل عمال با پختو کی لکلو فا آگا لوستل او پا دے کے دیر فرق دے ما تا لگا کافی تکلیف دے والے زد آگا عادت وہ دا کافی بدل لے نو منگ با پلورلیزم طرف تزو نو ما گختلا چی دا دیمین اب چارٹر چی دے دا دی انگلیش کی بوم بے جو دادا یو انگلیش کی مترجمہ پکار ہوئے اور یو اردو کی پکار ہوئے دا ضروری دا اوز با منگ رازو دا قام دا جبے دا سیاسی قام دا ایتھنک قام دا یو غٹ قسی دی دا غٹ فلسوفیکل سوشیلاجیکل خبر دی دا با بیا چرتا چیڑو اپا دی با بیا خبری کچھ قام ستا ہوئی قبیلہ ستا ہوئی او داغے تصورات سا دی یورپ کے سا تصور دے زمون دل سا تصور دے بیا دا زمون دا پاکستان دا جبے پالسائی زمون پا دے دو کتابوں نا جی تیرشوے کال راغل دی لینگویج پالیسیز ان یورپ ان لینگویج پالیسیز ان ساؤد ایشیا نو پا ساؤد ایشیا پا یورپ کی دا پتول دنیا کی دا پاکستان جبے پالیسی یونیک دا یونیک مطلب یونیک بل شانتی دا لگا اجی خلق پہ حیران جدا سکی لگا دا لگا ٹول دنیا کی دا جب و پالیسی کی دا پاکستان جب و پالیسی انتہائی غلط ورطا ہوا آیا لاغوی دا ویش دا عجیبہ شہد دے دے پانے پوئی جینا شدہ ولی دا سکڑ دے لیکن یو اشپک فیصدہ خلق و جب آقامی گرزول دے دا سوچ کوئی گا نا پا دے دا دیر عجیب دے زمان کو یو گروپ منگ دلتا سو ویش تے چارٹر اپ ڈیمائنڈ باندے تا سو خبرہو کہنے زمان گروپ کی سمشرانو منگ سے خبری آتر اکڑے نو آگے کی تنویر ایڈوکیٹ صاحب دے نورالامین صاحب دے گلرمان حمدرد صاحب دے ڈاکٹر سرفراز صاحب عصمت اللہ دیملی صاحب مختیار کوہستانی صاحب زبیر توروالی صاحب سو کپاتی انہوں بخانہ غوارم نو مونگ یو ساسی بحث مباحثہ اکڑا دا چی کم دا ریجنل لینگویجز آتھارٹی ایکٹ قصہ چیوا پدے صبح کی نو دا ریجنل لینگویجز آتھارٹی ایکٹ پا 2012 کی دسمبر 2012 کی دا عوامی نیشنل پارٹی حکومت دا پاس کرے ہو جی دا یو خبر آو منو چی ما بتاستو ہوئے چی کہ نیشنلسٹ ٹینڈنسیز یا رجانہ سوگ لری
داغه بیا دغه کول شي هغه ته د نور قانونو احساس وي خو یو خو دغه سب نشنلزم وایو یو خو بیا دا ریاستی نشنلزم دی هغه بل شانتی یو شی دی هغه جنگویزم دی نو هغه ایک نه مخ کې خو دغه ایک نه مخ کې یو کار بل شی هغه نه مو خبر په 2011 کې یو کریکلم ایکټ راغلی و هغې کې دا 15 ژبې دوی ته ویلی و چې دا به ګریجولی دی ویل بی ټاټ ان اسکولز ویئر دی آر اسپوکن بای دی میجارټي آف دی چلډرن هغه ځایونو کې چې دا ژبې به اسکولونو کې ویل پڑھاویږي کم ځای کې د دې ماشومان زیات لکه پښتو سرایکي هنکو خوار کوهستانی دا 15 ژبې شپږ نه وځي 15 ایز کمپلسری سبجیکټ او ګریجولی بیا ویل چې د نیکسټ سټپ کې بیا نور ژبې شامل وو دا قصه بیا پکې دا ریجنل لینگویج اتھارټي جو ایکټ راغی نو هغه کوم د دغه ژبو ذکر وشو خو هغه ایکټ تر اوسه پورې قائم نشوا موږ دا وایو زموږ دا ګروپ چې دغه ایکټ دی امپلیمنت شي سټپ دا لینگویج اتھارټي دغه چیز دا جوړ شي خو دا لینگویجز شوډ بی کالډ نیشنل لینگویجز انسټیډ آف ریجنل لینگویجز علاقائی لفظ کے بجائے قومی لفظ استعمال کرنا چاہیے زبانوں کو یہ اس میں ایک پدے کی دا خبر ہم رالا بیا ویشی دا دے ویشی دا پنزر جب چکم دی پشتو ہنکو خوار سرائکی کوہستانی دا چی دی دوی کی کم نصاب چی جوڑ شوے دے لگا پنزر مپورے هغه چې کوم جوړ شوی دی زما ته پته ده چې چترال کې او په دیای خان طرف ته او دلته کېدی شي ښار کې او په هزاره کې دی اپډ آباد سایډ ته کتابونه تقسیم شوي دي سکولونو ته جی خو ټیچرز نشتی ټیچر نه دي نیولی نو دوی وایي چې موږ دا غواړو چې دوی ژبو پڑھول لپاره زر تر زره سکولونو کې لینگویج ټیچرز دی اپوینټ کړی شي دا دی ضروری ده دا پکې شامل وای بیا وای چې نیکسټ سټپ کې چې دغه لینگویج اتھارټي وا دې کې شپږ نور ژبې شامل کړي ولې دوی ویلو چې ګریجولی وی ویل انکلوډ مور لینگویجز نو نیکسټ ایئر ویلو نو دا خو لس کاله تیر شو موږ شپږ ژبې دادي ګجري پروالی شینا گاوری کلاشا اینڈ د ملی دا ژبې دې تر زره په دې دغه کې ایک کې شامل شي بیا یو خبره دا شو چې زمونږ په لوکل لیول باندې کریکلم په لحاظ سره زمونږ موبیلایزیشن او میټینګز په کار دي ڈی سی ٹی ای ډایریکټریټ آف کریکلم اینڈ ټیچرز ایجوکیشن دې سره په کار دي چې دا یو غټ اتھارټي دا ټیکسټ بک نه بجای دې سره په کار دي بیا یو خبره ډیره مهمه خبره ده چې زمونږ د صوبا کې 28 یونیورسيټیان دي چې هر یونیورسيټي کې هر ژبې د پاره یو چیر جوړ شي نو زمونږ په صوبا کې داسې 26 ژبې جوړېږي جی نو 26 چیر چې 28 یونیورسيټي کې هر ژبې د پاره جوړ شي نو موږ زمونږ خو هغه چې تاسو یو خبره زمونږ په خیال دا کړو چې د ژبې فائدہ څه ده لکه نو فائدہ خو دا ده چې ته به ریسورسز پیدا کړې دا هم ضروری دي بیا په دې کې یو خبره دا یو خبره یو اهمه دا لکه یو خبره دا ده کنه روحانه سره پلیز یو خبره دا ده چې کم خبره یی کنه کم ریالټی زی کاغه مونږ هغه وشه د نشته مړه دا دا دباونو هغه ریالټی نه ختمیږي تر سو پر پاکستان کې دا شوی دی هر ځای کې خلک په بنگال کې خلک پاس د وای شي نه مړه هلته خو خیر خیریت ته نو هغه نتیجه ووته بلوچستان کې دا حالات ته نو مونږ بر لکه پدې انسٹیٹیوشنز کی تعلیمی اداروں کی تر اسکول نوالے کالج یونیورسٹی پورے دا نان پشتو اسپیکرز خلاف یو تعصب فیکلٹی طرف نہ او کلاس میٹ طرف نہ اشتا دا زما اسٹڈی دا ما دا کڑے دا او دا چی تم نہ پراکسیمیٹی زیتی لگا پراکسیم مطلب ما زتر والی ما پیخور کی بکمی ماسرہ خو سوات پی ماسرہ زیاد کی ولی زا پراکسیمیٹی زما زیادہ دا نو مونږ به دې مفکورې فورم د دغې نه خپل نندې غونډې دا کوو چې دا تعصب ته یو خو په انسټیټیوشن لیول باندې شي نو خو ډېر بیک خو ډېر کور ته هم تلل غواړي خو دا په کار دي چې دا دې کم شي په دې زمونږ واړه ډسکارج کېږي زما په مدین کالج کې تروالیانو ته ګجرو ته گوریانو ته سپک کتل کېږي فیکلټي ممبرز او بل یو خبره دا مصیبت دا شوی ده چې دا بی ایس سیستم چې وته دا
under the internal checking system jepade ki hum de wado sara de alakan sara khab bad ki ye paswat ki zama study sta aw dal ta khalak hal na wai zama wada dal ta zama wada hal na wai za falane yam wai le nashi da di hum khatam shi bala yo da daga da de chi yo mahkam yo khabar ko chi mong ba kaz ka yo جب وین کو قام سرا ارگنائزیشن تنظیم نو آغا ارگنائزیشن دی راشی انسٹیڈ اف انڈیویژول او کنا یو انڈیویژول پکار دی شی آغا دلتا دغشی او بل یو خبر دا چی مزمو یو ملک یو مصیبت دا مون چی دل یو بل سرا معافی غواړه مچی دا اون خلو کنا زم پراپر لنگوستک ریسرچ نه شوی جی زمون ما ته په پاکستان کې یو لنگوست خو چې آغا دا کار سره ڈاکٹر طارق رحمان یا سوشل لنگوسٹ پہ آگا ہسٹورین دے دا لنگوسٹک پاکستان کے لنگوسٹک سوک نشتا ہے آرکیالوجی کی آسن دانی ہو نور ماسر سوک نشتا پا پاکستان کی نمانگ پاکیا دے جنوسٹو کی لنگوسٹک پراپر ڈپارٹمنٹس اور ریسرچ سینٹر جوڑ شی دا جنوسٹو کی دا ضروری دا خبرہ نو اولا اہم مہمہ خبرہ چی میڈیا مانگ پا ہر سطح ایک لوکل کو سوشل یا ٹی وی او دا اخباری آغا پدی خپل تحریک کی آغا شامل ہو نو دا زمون سے خبر ہے پدی کی ما کا خبر سخت کڑی او کڑوے کڑی تلخ دغه پختو سے ترخه ترخه کڑی او زما پختو گلابی دا تاسو کوم پختو یا غا نشم ویله خو گزارا خو ویله چې یو بلا خبر تاسو لگا لا نا دا یو خبر تاسو پختانه همکار لیکوالان او ادیبان اور دانشوران ناس تھے کہ خبر ہو رہی when I was a child even when I was a young child a young man my second language was Pashto because in ancient times the second language of my community in my nation was Pashto and even the religious language was Pashto because we were converted by you people your forefathers not your forefathers maybe they were from Tajikistan but they were held as Pashtuns but they teach us they taught us Islam in Pashto for us your car should be the media for the media aga ta so challenge ma ta nishta aga zamung da wodo second language urdu joda shwe da kule media ki da pakhto aga presentation nishta ma ta so we jim zam tablighi shum da fazail amal ma ta proto کنه نو بیا خو ما مختوم نه راتلا ما ولستل مو نشو نو دا یو چیلنج دا خپل د جبې د پاره زموږ خو ډیر چیلنجز دی مو خو بلې یې ایس ثانک یو